څه چې زه کوم زما خپل شخصیت دی، څه چې ته کې ستا خپل شخصیت دی. نه ستا ګټلې ما ته راځي او نه زما ګټلې تا ته درځي. نو زما به کار کار مه لره، زما نه لرې اوسه. دا ضرورت هم بیخي د نامرد زوی دی، دا هر سپي ورته کولو ته به دې مجبور کړي.